سلام، د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امینی هرکلی وایم. د غزني په جاغوري ولسوالۍ کې تېره شپه د افغان ځانګړو ځواکونو چاڼیز عملیات پیل شول. د څارګرې ملي ادارې د خبرپاڼې له مخې د امنیتي او دفاعي ځواکونو یو لوړپوړی پلاوی هم له سلګونه کمانډویانو او د څارګرې ملي ادارې له ځانګړو ځواکونو سره یو ځای تېر ماښام جاغوري ولسوالۍ ته رسېدلی دی. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دغه پلاوي کې لوی درستیز، ستر امنیتي مرستیال او د څارګرې ملي ادارې ولایتي مرستیال شامل دي. له دې سره سم ملي امنیت شورا د دولت د وسلوالو مخالفینو د یرغلیزو بریدونو د زیاتېدو په تړاو افغان ځواکونو ته امر کړی چې خپل بریدونه لا پسې چټک کړي. دغه بنسټ همداراز له اړوندو امنیتي دفاعي بنسټونو غوښتي چې د خلکو د ژوند خوندیینې او د افغان ځواکونو د تلفاتو د کموالي په موخه په ټول هیواد کې پر وسلوالو مخالفینو خپلو بریدونو ته زور ورکړي. د دغه بنسټ په خبرپاڼې کې راغلي چې د افغانستان د خلکو دښمنان به هیڅکله خپلو اهدافو ته چې د خلکو منځ کې د وحشت خورول دي ونه رسیږي. دا امر په داسې حال کې صادریږي چې په دې وروستیو کې په غزني، فراه، بغلان، کندوز، تخار، زابل او غور ولایتونو کې جګړو زور اخیستی او له امله یې په سلګونه افغان ځواکونو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په ورته وخت کې ولسمشر غني وایي د سولې په اړه چې هر ګام اخیستل کیږي د مشورې پر بنسټ به وي. ښاغلي غني تېره ورځ د افغانستان د اسلامي جمعیت له انسجام شورا سره په کتنه کې زیاته کړه چې د سولې په اړه د افغانستان له بېلابېلو اقشارو سره د مشورو لړۍ دوام لري او کله چې دا لړۍ منسجمه شوه پایلې به یې له ټولو سره شریکې شي. د یادې شورا غړو د سولې مشورتي بورډ د جوړېدو په اړه وویل د یاد بورډ جوړښت باید پراخ وي او په دې بهیر کې یې د ټولو اړخونو پر ګډون هم ټینګار وکړ. په هلمند کې د 190 میلیونه افغانیو په لګښت د 125 پروژو کار تېره ورځ پیل شو. دغه پروژې د کلو او پراختیا وزارت له لوري د ولسي تړون ملي پروګرام په چوکاټ کې له لښکرګاه ښار سربیره په نادعلي، ناوې او ګرمسیر ولسوالیو کې پلي کیږي. د هلمند سیمه ییز چارواکي زیاتوي یا د پروژې د 240 شوراګانو لخوا د خلکو په خوښه او د هغوی د اړتیاوو له مخې تنظیم او پلي کیږي. د هلمند خلک یو په کمرو ماړه دي، نور کار غواړي چې تاسې کار وکړئ، راته نور کار راته غواړي. دا موږ ته به څنګه نه کوي چې تاسې وزیران زموږ دپاره در دغه ونسئ، تاسې زموږ دپاره رئیس جمهور در ګریوان ونسئ. دا موږ تاسې رعایت یو 150 شوراګانې چې هغه پیسې هم راغلي دي او تخنیکي کار هم خلاص شوی دي او کار ته آماده دي چې هغه په دغه درو ولسوالۍ کې دي. 4 شوراګانې چې دي، 4 پروژې هغه د ګرمسیر په ولسوالۍ کې دي او نورې په نادعلي، مرجع، په نادعلي، ناوې او بست ولسوالۍ کې دي. دا 680 په شوراګانو له طریقه تطبیقیږي چې دې کې به اوبه، د اوبو څښاک، د اوبو همدارنګه زراعتي اوبو سیستمونه، د معرف په برخه کې، د روغتیا په برخه کې، په دې هکله به د شوراګانو په خوښه به پروژې تطبیق شي. او ملي دفاع وزارت وایي د ملي پوځ د هغو منصوبینو تنخواوې چې تر اوسه پاتې دي سبا به ورکړل شي. د دغه بنسټ ویاند د سرحدي او عامه نظم منصوبینو چې په روان کال کې له کورنیو چارو وزارت ملي دفاع وزارت ته انتقال شوي د معاشونو د ځنډېدو له امل د دوی په اسنادو کې ستونزې په ګوته کوي. ملي دفاع وزارت همداراز له ټولو خپلو اردوګانو غوښتي چې تر یوې میاشتې پورې د خپلو منصوبینو په اسنادو کې ستونزې حل کړي څو په برېښنایي تنخوا ورکړې سیستم کې شامل شي چې تر دې وروسته معاشونه یې په نورماله توګه اجرا شي. تر دې مخکې د سرحدي او عامه نظم یو شمېر سرتیرو د خپلو څو میاشتنیو تنخواو د نه ترلاسه کولو له امله شکایت کړی و. په وروستیو کې چې د کورنیو چارو وزارت لخوا سرحدي او نظم عامه پولیس ملي دفاع وزارت ته انتقال شول، په دې کې د یو شمېر پولیسو اسناد تکمیل شوي نه وو چې له دې امله د دوی معاشونه یو څه وخت وځنډېدل. خوشبختانه نن د ملي دفاع وزارت د مالیې وزارت سره په تفاهم وتوانېدلو تر څو راتلونکي شنبې ورځې څخه د دغې پولیسو او د پاتې پرسونل چې په ابس سیستم کې نه وو معاشات اجرا کړي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.